چې له دره د کنار شم نو دریاد شم چې له دره د کنار شم نو دریاد شم چې دیره په بل دیار شم نو دریاد شم دنیا د سیدواله مسلکونه دی بلها دنیا د سیدواله مسلکونه دی بلها انسان پکې غرض دی نو ورځم په بدرګه د ارواښاد شاه ولي خان سیدوال صاحب په دغه مقطع د اباسین پښتو ادبي جرګې کراچۍ نایب صدر بشیر صابیوال صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او ستاسو سره خپل کلام شریک کړي. ډېره مننه د ټولو ملګرو چې دلته په راتګ باندې زموږ پروګرام ته خپله لاره وبخښله او په خصوصي توګه د شاداب بھائی خو د هغو د دې ملګري ډېره مننه کوم. په اجازه د صدر صاحب وایي عکاس د زمانې یم چې عکاس د زمانې یم نو لایق د یارانې یم چې عکاس د زمانې یم نو لایق د یارانې یم هسې ښکارم چې فقیر یم زه بادشاه د خزانې یم. وایي زه تاریخ لیکم د دهر زه لیکوال د افسانې یم او چې د امن رڼا غواړي زه اواز د ترانې یم او زه مسکا د پستو شونډو زه حیا د میمونې یم او خدای مې هسې قدر زیات کړو برابر د یوې دانې یم خدای مې هسې قدر زیات کړو برابر د یوې دانې یم او زه نیازمین د کل جهان یم زه نیازمین د کل جهان یم زه بچی د امینې یم او دا چې مننه دا چې ستا په قدم نظم دا چې ستا په قدم نظم دا حقدار د جیلخانې یم. غزله رضی چې له دره د کنار شم نو دریاد شم چې له دره د کنار شم نو دریاد شم چې دیره په بل دیار شم نو دریاد شم. مننه مننه وایي په غمونو کې چې ګیرم په غمونو کې چې ګیرم در نه هیرم په غمونو کې چې ګیرم در نه هیرم لږ د غمه چې اوزګار شم نو دریاد شم. مننه او ما د زړه په تخت نامه وستا لیکلې ما د زړه په تخت نامه وستا لیکلې نن چې ستا په نامه خوار شم نو دریاد شم. مننه مننه جي وایي ستا جرګې مرکې بې زما کېدی شوې ستا جرګې مرکې بې زما کېدی شوې نن چې لږ غوندې مالدار شم نو دریاد شم. مننه وایي لتا هیرم چې بېخوده وم په عشق کې لتا هیرم چې بېخوده وم په عشق کې چې له عشقه دې بیدار شم نو دریاد شم او چې نادانم ستا په خوا خاطر کې نه وم چې نادانم ستا په خوا خاطر کې نه وم لږ چې پوهه او هوښیار شم نو دریاد شم. مننه وایي په خزان کې به دې لارې بیلولې په خزان کې به دې لارې بیلولې نن چې ګل شم د ګلزار شم نو دریاد شم. مننه او اخري مطلب وایي د هجران په لمبو اوسم سابیواله د هجران په لمبو اوسم سابیواله چې لمبه شم چې انګار شم نو دریاد شم. مننه یو ځل بیا د ټولو ملګرو ډېره مننه چې له دره د کنار شم نو